چې کله به سیلۍ دې وړله سره لوپټه زما په زړه خوره به شوه دلبره لوپټه تل بدو نظرونو ته په اولاد وي د وخت لار کې زما د پښتنې پیغلې وي زغره لوپټه ښه به شو خو مړه به شو خلاص ته ژوندانه به شو بیا یې ځان سینګار کړله بیا اوبه به شو بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ستاسو ورور غازي سبزی پروګرام ادبي زغال کې راغلی وي د انعام الله انعام صاحب خواله راغلی یو کال ډیری ته او د هغه نه به ویډیوګانې کو ستاسو سره به په پښتنه مینه ډالۍ کوو په پروګرام ادبي زغال کې انعام الله انعام صاحب ته په خیرالې وایم ډیره زیاته مننه غازي صاحب ستاسو سرتاج صاحب او منوش صاحب او ساحل جان او همدرد ستاسو د ټولو یو جهان مننه چې تاسو رالی او د خپل وخت نه موږ له وخت راکړو نو ډېر شکر ګزار یم ستاسو د غزل نه مخکې یو دوه شعره دي چې د زړه په ماتو دروازو مې شوې کتار اوښکې د زړه په ماتو دروازو مې شوې کتار اوښکې بیا مې ولاړې دي د چا په انتظار اوښکې ما ترې مدام دا ستا غوښتلو لره سوال کړی دی ما ترې مدام دا ستا غوښتلو لره سوال کړی دی ما همیشه وړي جانانه تر مزار اوښکې مننه او شعر دی چې د خپلو اوښکو کاپلو سره په لاره ځمه اوښکو کاپلو سره په لاره ځمه جانانه کډې وړمه ستا د زړه له ښاره ځمه د خپلو اوښکو کاپلو سره په لاره ځمه او جانانه کډې وړمه ستا د زړه له ښاره ځمه په خپل غربت لکرې مخ راته ښکارېږي پکې د خپل نصیب مې د په لاسو کې هنداره ځمه مننه او د دغه یو سړي په سترګو کې قرار وینمه په سترګو کې قرار وینمه زه دغې چمته د دې یو سړي لپاره ځمه د دغې یو سړي په سترګو کې قرار وینمه زه دغې چمته د دې یو سړي دپاره ځمه او زما په تمه د راتلو مازدیګر مه ودرېږه زما په تمه د راتلو مازدیګر مه ودرېږه توره تیاره وي چې واپس د بل له کاره ځمه مننه او مقطع ده چې انعام تل په زندګۍ کې دا تضاد لرمه انعام تل په زندګۍ کې دا تضاد لرمه زه د چا حسن پسې نه ځم تر کرداره ځمه چې کله به سیلۍ دې وړله سره لوپټه زما په زړه خوره به شوه دلبره لوپټه چې کله به سیلۍ دې وړله سره لوپټه زما په زړه خوره به شوه دلبره لوپټه او تل بدو نظرونو ته په اولاد وي د وخت لار کې تل بدو نظرونو ته په اولاد وي د وخت لار کې زما د پښتنې پیغلې وي زغره لوپټه مننه وي زغره لوپټه تل بدو نظرونو ته په اولاد وي د وخت لار کې زما د پښتنې پیغلې وي زغره لوپټه او زما د تړمو اوښکو څاڅکې څاڅکې له مخ پاک کړي زما د تړمو اوښکو څاڅکې څاڅکې له مخ پاک کړي زما د زړه مزار کې منجوره لوپټه او شعر دی چې په دې هیله راغلی یم که دا یو سوال مې منظور شي په دې هیله راغلی یم که دا یو سوال مې منظور شي راوړې مې د ځکه تر منبره لوپټه او زما د کام وګړي ټول په یو جنچ کې راوتي زما د کام وګړي ټول په یو جنچ کې راوتي پناه وي د وطن خورۍ په نره لوپټه او ویل یې راته داسې یی نامه لرې مزه ویل یې راته داسې یی نامه لرې مزه تړله به زما یې تر څادره لوپټه بس اخري یو څو شعره وایم څه په مینه د زړه ور له چا راوړي مالګې بیا مې دې پر هر له چا راوړي څه په مینه د زړه ور له چا راوړي مالګې بیا مې دې پر هر له چا راوړي
د یاد اوښکې مې بهر ورپسې وتې د یاد اوښکې مې بهر ورپسې وتې د غم پیټې مې ځیګر له چا راوړي او د هجران د تپ تاوده راته رارسي د هجران د تپ تاوده راته رارسي لمبې بلې مې څادر له چا راوړي د هجران د تپ تاوده راته رارسي لمبې بلې مې څادر له چا راوړي او یو زوړ غزل راته رایاد شو هغه به درته م ووایم چې ځان چې سینګار کي تورو سترګو له لکۍ وباسي ځان چې سینګار کي تورو سترګو له لکۍ وباسي زما د زړه د کوره کډې خوشحالۍ وباسي او سیرې ګریوان په تراړو شونډو مې خندا نه راځي سیرې ګریوان په تراړو شونډو مې خندا نه راځي وخت چې تصویر راله د خپلې غریبۍ وباسي او مننه مې نوش صاحب او د زړه په کور چې مې بیلتون د غم پلونه ګرځي د زړه په کور چې مې بیلتون د غم پلونه ګرځي د اوښکو چړ مې په رخسار باندې نالی وباسي او د زړه په کور چې مې بیلتون د غم پلونه ګرځي د اوښکو چړ مې په رخسار باندې نالی وباسي او ستا د مستۍ غرور به یو باد زنبور ماتوي مستی غرور به یو باد زنبور ماتوي زما د زړه د چوپال ستنې خو سیلی وباسي او ستا د مستی غرور به یو باد زنبور ماتوي زما د زړه د چوپال ستنې خو سیلی وباسي چې ارمانونه یې حسرتونه شي قتلیږي مدام چې ارمانونه یې حسرتونه شي قتلیږي مدام نو سړی تنګ شي اخر لاس ته زندګۍ وباسي او انامه بیا به یې په ژوند سترګو ته نه ګورمه انامه بیا به یې په ژوند سترګو ته نه ګورمه په یو نظر زړه د سینې نه لیونی وباسي مینه دې ورکه شي سړي له غم په زور جوړوي د چا یادونو له په خپل زړګي کې کور جوړوي اوښکې تودې تودې د مخ بازار ته ځکه راوړم زړه لیونې مې ترې زخمونو له ټکور جوړوي هغه به څه د خپل منزل تر حده ورسیږي څوک چې رهبر د لارې تللو له شمکور جوړوي او هغه به څه د خپل منزل تر حده ورسیږي څوک چې رهبر د لارې تللو له شمکور جوړوي او سمې هجران چاړه مری له په وصال یخې ده سمې هجران چاړه مری له په وصال یخې ده څه ارمانونه مې په ړنګ وجود کې شور جوړوي او څه ستا د لوړ نظر د بامه را پرېوتی یم څه ستا د لوړ نظر د بامه را پرېوتی یم څه تهمتونه مې په سپینه لمن تور جوړوي او یو خو لښکرې کړي انامه بیلتانه راپسې یو خو لښکرې کړي انامه بیلتانه راپسې بل د غربت پیټې مې لا په اوږو زور جوړوي ما ماشومتوب کې چې اکثر به ترې غوښتلي روپۍ ماله به مور د څادر پیسکه کې ساتلي روپۍ او زما همزولو به بې رحمه لګولي روپۍ زما همزولو به بې رحمه لګولي روپۍ مونږه دارو له بم له بله قرضولي روپۍ زما همزولو به بې رحمه لګولي روپۍ مونږه دارو له بم له بله قرضولي روپۍ او زما داجی به د خانانو دیکاني کوله زما داجی به د خانانو دیکاني کوله زما داجی به د خولو نه جوړولي روپۍ زما داجی به د خانانو دیکاني کوله زما داجی به د خولو نه جوړولي روپۍ او زمونږ په خټه کې غربت یې غږلی و داسې زمونږ په خټه کې غربت یې غږلی و داسې مونږ ته به خلکو په زکات کې راکولي روپۍ او بل شعر دی پکې چې په یو محفل کې دغه دوه رنګه ښکاره شو راته په یو محفل کې دغه دوه رنګه ښکاره شو راته د چا عزت پده ولګېد او چا ورولي روپۍ او راته یې رایاد کړله انامه د غربت وختونه انامه د غربت وختونه لاره کې یو ماشوم چې بل ته ځورولي روپۍ ډېره مننه اوس پکې دا نور ملګري مرګرو دا و زموږ سره ملا انعام صاحب چې موږ ترې خواږه خواږه شعرونه واورېد او تاسو به مو اورېدلي خوندونه به مو ترې اخیستي نو تر بل پروګرامه پورې اجازت راکړئ د الله په امان ستاسو ورور غازي یوسفزی